دا یو ورور سوال کړی دی، وایي زما 55 کاله عمر دی او بل واده ته مې زړه کېږي او ږیره مې سپینه ده، نو که چېرته زه دا ږیره سره کړم یا یې زیړه کړم، خو د تور رنګ نه علاوه چې هر رنګ ولې ورکړم، په دې کې به دای دوکۍ د دغه کور والا سره د کوم کور نه چې زه جنۍ غواړم یا دې جنۍ سره به کې دوکۍ شتي او که نه. الجواب اول خو دا خبره یې ده کې چې دا مستحب طریقه ده سپین ډکی بدلول، او نه بدلول هم روا دي، او د صحابه کرامو نه دواړه ثابت دي، بلکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې هم دوه قسمه روایت راغلي دي. نو بعضو صحابه کرامو به دا ګیرې سرې کولې یا به یې زړولې، بعضو سپینې پرېښودې دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کوي په صحیح بخاري کې دی، ان الیهود والنصارى لا یصبغون، یهود و نصارا ویختو رنگ نه ورکوي، فخالفوهم تاسو یې مخالفت کوئ رنگ ورکوئ. دغه شان صحیح مسلم کې دا حدیث دی چې د فتح مکې په ورځ ابو قحافه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا راغی، د ابوبکر صدیق پلار راوستی شو، او د سر ویښته او د ګیرې ویښته تک سپینو، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم غیرو هذا بشی، دا سپینواله بدلوي وچتنی بو سواد او د تور رنگ نه ځنه لري ساتي. نو دا خو یو مسله ثابته شو. دویمه دا مسله چې دوکه ورکول جنۍ له یا د جنۍ دوکه الکله، دا ټولې حرامې دي. او په دې دوکو کې یو دوکه دا ده چې سړی ویښتو له تور رنگ ورکي، یا ښځه تور رنگ ورکی، په دې کې څه دوکه ده؟ ځوان به ښکاري. نو کیدی شي هغوی د خپل لور په دې ورکي چې دی ځوان دی او هغه بوډای، یا دا لږ جنۍ په دې غواړي وي چې پیغله ده او هغه بوډۍ وي، دوکه وشوه که نه؟ نو حدیث کې دی په صحیح مسلم کې حدیث دی، من غش فلیس منی، چا چې دوکه ورکړه دی زموږ نه دی او زما نه دی. اوس راځو دې مسئلې له، نو د لیرور دا کار جایز شو که نه جایز شو؟ که سور زیړ ورکوي، هغه سور او زیړ ورکوي، نو بیا جایز دی که نه جایز؟ جایز دی. هغه جدا مسئله ده. دلته سوال چې کوم ده کړی دی هغه مسئله صرف د رنګ ده، او چې د 54-55 کال په عمر کې واده کوي خو جسمانی طاقت به وي انشاءالله، مسئله صرف د رنګ ده. که دی ویښتو له زیړ رنګ یا سور رنګ ورکوي، جایز دي که نه دي؟ جایز دي. علما دا خبره کوي، په دې باندې علماو لیکل کړي دي، پخوانو علماو، چې تور رنگ ورکول دا ناروا دي. ها بعض علما ګوري تور رنگ ته جایز وي، بعض علما او بعض محققین علما چې په دې باندې الحمدلله دلایل مشتي، دا وایي چې تور رنگ ورکول دا ناروا دي، او په دې خبره زموږ زړه مطمئن دي. په دې مسله کې خو د هغوی اختلاف شتي، ګورې په عامو حالاتو کې ویښته تورول بعض علما وایي روا دي، بعض وایي نه دي روا. دا خو یو اختلافي مسله ده، خو په دې کې اختلاف نشتی چې دوکه پرې ورکوي بیا حرام دي. لکه اوس کم علما چې بالفرض دا وایي ویښته تورول څه دي؟ جایز دي. هغو هم وایي که چېرته واده کې که الک دی یا جنۍ ده، نو دې کې ویښته تورول د دې دپاره چې دا مخامخ انسان بی دوکه کې دا بیا ناروا دي. نو اوس یو سړی ویښته تور کړي چې زه بې ځوان ښکارم، یا جنۍ له ویښته تور کړي چې دا بې ځوان ښکاري او پیغله ښکاري، یا یو سړی خپل غلام خرڅوي لکه پخوا به غلام مري وینځه به یې خرڅوله، نو خلکو به هغه غلام اغوستو هغه مري چې هغه به څه ځوان به و چې خدمت کوي، نو چې ده له ویښته تور کړي او مارکیټ ته راوړي، نه خو به سړی به دوکه شو، نه به واغست هغوی ځوان ده به بوډا یا به کمزوره. لکه نن سبا چې خصوصا زموږ په دې ملکونو کې اکثر دې سبزیان لم د تیلو شوړې ورکوي، نو ته چې بازار ته ورشي او دا تور به تنګړ وي نه سم پړکي، چې کور ته راوړي وینځي بایکي شوم نه.
ختم زاړه يهودي خو په دې شړو موړو باندې ټیشه تازه ساتلي. نو هغه بیا صرف دغه وختي تور شی مزیدار ښکاري خو چې کله وخت راشي بیا د کار نه وي. نو دا دوکه ده بیا ناروا دي چې سړی تور ویښته دې دپاره تورۍ یو ویښته دې دپاره تورۍ چې دوکه بیا ورکړي. ښه که اوس دا سوال تانه څوک وکړي چې ولې دا سور رنګ چې ورکو یا دا زیړ یا دا خړ په دې کې دوکه نه وه؟ د هغې پته لګي او دا پته یې لګي ځکه چې هلته د تورو ویښتو رنګ خو نشي بدلولی. نو چې دا رنګ یې بدل کړی دی نو دا خپل رنګ نه دی خبره واضح. خو چې تور رنګ ورکړي نو په هغې کې هم ګورې کله ناکله پته لګي. او سبحان الله د قدرتي ویښتو الله چې کوم قدرتي تور پیدا کړي د هغې ځان له توروالی او دا چې بازارونو کې کوم رنګونه خرڅېږي دې ځان له توروالی او دې مخ ته چې وګورې یعنی په سړي ښه نه لګي که نه داسې نه وي. دا چې تور رنګ ورکړي دا په سړي ښه نه لګي. هغه رنګ ډېر زورور وي او څه بل شان ښکاري. او الله چې کوم تور رنګ پیدا کړی د ویښتو نو هغه ځان له رنګ بیا که یو سړی د ویښته سره کړي زیړي کړي خړي کړي یا داسې تور رنګ ولا ورکړي چې داسې خړ رنګ ولا ورکړي چې هغه ډوب خړي د لرې نه تور ښکاري نږدې نه خړ دا مزه کوي. خو دا تک تور رنګ سړی به ډېر بد ښکاري. د تور نه ځان ساتل پکار دي او د هغې نه علاوه چې ویښته سپینې نو هر قسمه رنګ ورکولی شي. اوس ضرور د پنځه پنځوسو څلورو پنځوسو کارو د ماشاءالله د واده مسله بل واده ته مزړه کېږي او چیړي. د ځوانانو نه پکار دي چې د ودونو خپلو ودونو غم وکړي او دا ټولو ته نصیحت ته. نن سبا ګورې انتهایي د فتنو دور دی. یو ځوان سړی چې بغیر واده نه ناشي عمر بن خطاب به دا وي. ګوره عمر بن خطاب وایي زه په خپل ایمان یریږم چې څوک مې په یو کمره کې د یو وینځي تکې تورې بدرنګ وینځي سره بند کړي. وایي زه په خپل ایمان یریږم. دا د هغه ډېر ایمان دی. نور دا ګومان څوک په کولی نه شي. او د ایمان یو غر یو جنتي انسان خو دی ایمان دی. او د هغې نه بعد بیا په څوارلسمه صدۍ کې به یو سړی ګرځي را ګرځي او د ځان نه سم یو ایماندار به جوړ کړی وي چې وایي زما نه نه ویله. او که دې ورته ووایي چې یاره فتنې لکه دې غوسم شي ښه وي په ما دې لکه بد ګمان وکړو زه تا ته خراب سړی ښکارم. نو ته څوک یې ولې څوک یې چې ته دا دعوه کوې چې نه زه نه زه نه خرابېږم ته څوک یې چې دا خبرې کوي؟ دا قسمه خبرې به نه کوي چې بای موږ فتنو ته ټینګېږو. موږ فتنې چې کله راشي کنه سړی د ځان سره بیې بوزي او نورې فتنې پرېږده. زه اکثر بیانونو کې دا خبره کوم زه یم دا فیسبوک چې کله سړی اړی راړی او په دې کې د زنانه تصویر راشي یا ویډیو دې تصویر له داسې دیکه ورکول دا مې یو لوی ایمان غواړي. نورې خبرې خو پرېږده. صرف دې تصویر له داسې دیکه ورکول داسې هی داسې دم یو لوی ایمان واړي. پاتې لا دا چې یو سړي ته جنۍ مخامخ راشي او یا ورته د ګناه لار کولو شي او اسانه شي او ورته بي طاقت ورسي دی د داسې وخت نه د بچ کېدو سوال به کوې. اسه معنی ده اللهم انا اعوذ بک من الفتن معنی ځکه دی چې الله د فتنو نه مې لرې ساته. فتنو کې ایمان څه پته لګي.